او جنت آواز کئی اے زوانا اے بڑا اے مومنی اے مومنا زدر تا خیست کی گما اللہ نغارم ما خیست کا و جنت آدھا دعا والے غارے جنت یا الہ العالمین ماتا دی جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتی ان را روان دی روجہ دار را روان دی عزیزانو جہنم اللہ پیدا کرے دی جہنم و دروازی دی جنتنا اللہ پیدا کری دی ات جنت دی دی ہر یو جنت زانتا زانتا دروازہ دا عزیزانو دا دی جنت دروازہ سمرا سمرا مقدار دے زمان مشایخ فرمائی لی دی دی یو درشل نوالا بل درشل پوری سمرا فاصلہ دا دی درشل نا دی درشل پوری سمرا فاصلہ دا اے محمد زوانانو ننم در رب العالمین در رحمت پا باخ کے سروما ننم قلتا لک سروما چا خوشحالا شای عزیزانو حوری فرمائی وی دو جنت دی او درشل نا بل درشل پوری دمرا فاصلہ دا سمرا چی دی او اسمان نا بل اسمان دروازے پوری پاسلہ دا عزی علماء فرمائی وی دی او درشل نا بل درشل پوری تیز رفتار اسچ اغمزل کی استرے کی گنا وقفو کینا ادری گینا پنزس وکال مزل اکی بیابم دا دی دا جنت دا یوی دروازی درشل اغا پیدا نکی بیابم اغا و تا مزل لا پاتی پنزس وکال نسو دروازی دی جواب را کسو دروازی دی لگم دا سے لگ خوش آلو یو مولا سے بو امداز ما بسرا روان ششدار کولا ما سر جنت تے ملتا خود پالوامو گا تا سر خوٹول دونی مٹانگی کسان دی راشنن در نظر رب دی جنت دروازی حد و خیم سمرہ حد دے دی یو درشل نوالا بل درشل پوری اسی دمرہ مزل او کی بیابم ددی عرض معلوم نکی عزیزانو زنو اے محبوب می فرمائی لی دی وی چکلا دی جنت دروازی کولوشی یو دروازہ بکولاؤنوی اتوارا دروازی بکولاؤوی رب العالمین بوی ایزما حبیبا ما تاثرا یو وعد کروا زمان بی با اللہ تا پسجد باندی پروتی دا رب العالمین شکر با ادا کے آواز بورتا اوشی ایزما نبی پاسا ایزما نبی پاسا چابید جنت نتاسل درکو ما زمان نبی فرمائی تا پوست اوشو اید اللہ نبی رنبے پیغمبر سوگ دے زمان نبی او فرمائی رنبے رسول نبی حقا آدم علیہ السلام دے چید رب العالمین سرے خبری کری دی صحابی وی مورو پلار میں در نقربان شاہ آدم علیہ السلام داغی خاص بچیان با ام زمان نبادوی محبوب میں او فرمائے آدم علیہ السلام بچبم دا آدم علیہ السلام اغا خلق چی اغی سرا مومنان دی من ٹول دا آدم علیہ السلام بچیو لیکن دا آدم علیہ السلام دا زمانے والا خلق بم زمان نبادوی عجیب اگن دی نکونو اے نیگانی اغا زمان ندول مشران دی کن اغوی با بیار توی نوح علیہ السلام نبی دے آو اے صحابی نوح علیہ السلام نبی دے نوح علیہ السلام میں اغا نبی دے عزیزانو دا چامو تکبرینو دا پارا بید دین دعوت ورکولو تکبرینو بجواب ورکولو تاتی تکبر دیر خطرناک سیز دے گو ریخا جنت تا با طول خلق داخلی گی خو متکبر انسان بنا داخلی گی اگا متکبر کا حر سوی علیکہ مولی صرف داد سرنگ دا زمان خبر نا دا گو رہے پام کوئی چما پر لکے و نتڑے داد امام حسن بسری قول لے اے امام حسن بسری پر لکے و نتڑے امام حسن بسری دا ابو دردان نقل کئی چھ متکبر انسان جنت تبا جنت تبا
جنت تب اغا خلق زی چه چاکی عاجزی وی سیب پخپل عمل مغرور نئی سیب وی چه ربا ما تا گورا اوستا کلام تلاوت تا گورا ما تا گورا بیان تا گورا ما تا گورا ربا اوستا رو جنی ولو تا گورا ما تا گورا او شپکی تا تا جلی دل گورا رب دا زما دا وسن بار خبر دا دا چی صدی رب دا ستا فضل و کرم تلوی سبحان اللہ دا اللہ فضل نی منگ با من بل تراشو منگ با دا اللہ فضل نی رو جب اونیسو دا اللہ فضل نی منگ با تلاوتو کو دا اللہ فضل نی منگ با صدقور کو نا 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 بیاتا پوس کی ابراہیم علیہ السلام و السلام دا اللہ نبی دے دا اللہ خلیل دے عزیزان نو ٹول پیغمبران بولاد لکستر بھی کھلاو کئی نن دنیت دور دے نن عجیب دور دے ارسرے وی ما سر دے رازوی قرآن ما سر دے منگوے بالکل تا سر دے خوزان پوری خاص کو ما منگوے شریف دے زان پوری خاص کو ما واللہ عظیم ما دا نبی فرمان دے دا جنت دا یو درشل نوالا بل درشل پوری دم رمزل لے زمان نبی وی دا جنت دروازی با کلاوشی اللہ اکبر چابی بے سوی ٹولا تبا یو شانوائی چابی بے داوی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا چڑھن بے دروازی تا چابی ورزی عزیزانو دا جنت تولی ونے دا جنت تولی پانے دا جنت تول دیوالونا دا جنت زر زر با آواز کئی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزیزانو دا جنت زر زر با پا جناب رسول اللہ درود وائی درود بوائی خان دا جنت ونے پانے بسوائی مانگے منا ہے درود ہوئی عبد المتین مولا یاد کرے بچارہ خبر ہے عبد المتین مولا با قبر کم درود ہوئی انشاءاللہ زبا قبر کم در ربنا در رب فضل در درود شریف در آقا غارم انشاءاللہ ما سر بلا وسیلہ نیشتا زمانگا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نور اللہ مرقدہ داغی مبارک مطالق زمان ولی ابن ولی کامل ابن کامل حضرت العلامہ قاری بشیر احمد صاحب حفظہ اللہ اغی مبارک یہ واقعہ ذکر کرے و فرمائے لے وی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ نے چاہتا پوسو کچھ اللہ ستا سے دی خاندان در دیر لوی شان در کرے دی او عزیزانو بر ایو خاندان در شاہ ولی اللہ صاحب دی چھ محدثین ام بکی دی مفسرین ام بکی دی ہو گوارے آگا خلق ام چانے دی پلی خود لی عبد المتین بس اکسا پارام پری دی او دا دا فتنو دور دی دا صدا سے رو رو سمرہ جدی خواہ کی گی معاملہ گڑھ وڑھ کی گی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ داتا سے لگ ذکر ہم جی رمضان دے سنے درو شریف در نحیر مشی گو رہے داتا سے لگ ہم گو رہے خان درو شریف با نحیر ہوئے درو شریف با نحیر ہوئے اس ٹکر دے بے خراب شاہ دست کر لگ سو جنہ دے حرامی مرام انتوب شروع کرے دے اس ٹکر وچہ دا بیان کم کیوں کتر ٹنگی گے وگرہ ٹنگی گے سوا بیان کم انشاءاللہ زبت دے عاشقانو انشاءاللہ تن دا ماتو منن دا جنت پا تلو سرا و دا جنت پا دخول سرا انشاءاللہ نو عزیزانو لگا دی منس کیوں خبر در تکوم شاہ ولی اللہ رحمت اللہ لے نچا تا پوسو کچھ اللہ ستا پا خاندان کے محدثین پیدا کرل ستا پا خاندان کے اللہ مفسرین پیدا کرل او دا یاد ساتے گورے زمنگ برے صغیر کی رنبے دے قرآن شریف ترجمہ چھ شویدہ و پارسی زبان شویدہ دا چا کرے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ لے کرے تولوی سبحان اللہ او چکلے ترجمہ اکڑا وزیدی منگوی وزید حکومت نزورا وساتا غلی شوی دا مولا دا تورا دا حکومت دا زورا دا مولا دا تورا چھ دا دی تور کی قسم دے کدی بے زرگون سابن نبانی مسپنشی اللہ دے رحمو کی بہرحال
مليان وربصرا واغستا او شاولي والله بدعتكم هذا بدعت خصوم بجبك بلاس کے پرو تمام لگا چ پچا باندې زما خبر پٹ را نغلا بس ورتم ته بدعتي عزیزانو یاد ساتي چاته بدعتي مو يا ګره مبتدع د پار جهنم مبتدع زست شه ده جهنم هر چاته الګن خو مولانا سے سبل بدعت کړي ده سب بدعتي کړي نن مولانا سے به باجی به اون خبر وکړه چې څوک به روزانه سر کړی دي درو شریف دا صحابه ویلي او دا پیغمبر علیہ السلام ویلي او دا دازي نو چې کوم ورته ناس خوشاټار غو ول غریشته تاسو په ایمان وي سور لسو کال نه بعد دا سلسله را روانه ده شل کاد تراوی وی کنه وی جواب راک وی شه را کمی کنه را کمیږي کمیږي لا اوس هم بیگام چانه ودرو بعض خلق قیم نه دا کوم دا خبره ده تکسل سنت تینو ویسا پر سنو دی وقت دغا در پوری خلو دی اللہ دا کیر سر پا دانا بانی بدرنگ کا سموائی دغا خلو دی دغا بدرنگ جب دی دا بدرنگ تالو دی اللہ رب العالمین دا کیر سر پا دانا بانی بدرنگ کا بدبختا کم سنت چی عمر را صحابہ را جمع کری کم سنت چی عمر ورپس شاعتا ولار دے کم سنت چی عبی ابن کعب ولار دے کم سنت چی عثمانی سی نوران پکے ولار دے کم سنت چی زید بن ثابت پکے ولار دے کم سنت چی ابا حریرہ پکے ولار دے او بدبختہ او پلیتہ او بیعودسہ تبے سنت تھی ای سنت تھی باز اللہ اگورم بدے دعوی کے داسی ولاری سرطور سربانی معامت کئی شاتور پسیدہ خلق ولاری ایتا خدے نامی نظار شاہ سرطور منز مکروح دے بغیر پٹکی منز امام دے پارا مکروح دے واو رئی من سمر نرمی دلو گو ربے با سختی گو او بے با لار در نجدہ کو یہ ربے کو چی پا کم لار لار شی نن پٹکے دے اگر زولو اس مسلیتا دا بوتل سری بچیا بوتل سر دینی ولے اور آگلی مسلیتا اوڑان دے شوے تا پس بلا خلق ولار دی دا سی دا کہ اخ چی بے دبی دی ماتی بول کئی دا سی دا خپی ارتی کڑی دا سی دا اللہ سنے دا غلطی خود لی دا سی کل دا سی کل دا سی پیغمبر وی لعنت کی پا اغا کس باندے چی دی پا مانزکی غیر ضرورت نا حرکتو نا کئی کل پا گیرہ کی لاس ہوئی کل پا کی مسواک راوالی تا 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 دی خلقی وخی عزیزان و زماد شیخ او دا مرشد فتوہ دادا مولانا شہید محمد حسن جان مدنی رحمه الله تاسو دا غي بیانات اوریدلی هغه وی بغیر پټکی مون څه شه څه شه هغه ته علما ثانی امام بخاری وای ثانی امام بخاری وای چې بغیر پټکی مون کول مکروه دی دا خو تاسو ورته څه شوی مولانا دیو بندانو مسسته گئے یدی خلق مقابله وکي دا موږ له په ګوره کې زهر راکئ نو عزیزانو شل کات تراوی وی کمی زمانے نا دا عمر دا زمانے نا رضی اللہ عنہ دا چا دا زمانے نا دا چا دا زمانے نا زمانہ دا عثمانی زن نورین رالا عزیزانو دا نوی چنن دا خلقو ضروریات دی تب دول سرکات تراولو دا کلم ندی ولی عثمانی زن نورین رضی اللہ تعالی نو زے پزے قاریان تقسیم کرلا ورطوئی اگر چکم بود قاریان زر زر لار شے غم مساجد اللہ چیت چد قرآن شریف تراؤ کے ختمون انکیدل التلار شے عثمانی زن نورین دا عمر فتوہ باندی عمل اکڑلو دور دا علی المرتضی راغے دا عمر فتوہ باندی عمل کرے دے دور دا امیر معاویہ سے براغے فتوی دا عثمانی زن نورین او دا علی شیر خدا او دا حضرت سیدنا عمر فاروق عمل کرے دے دا عمر بن عبدالعزیز دور دم دا سیرا والا دا حارون الرشید دور دم دا سیرا والا عزیزانو سمر باچا ہانچ تیر شوی دی نن یو سل پینز دیرش کالا وڑان دی انڈیا کی اوشے پیدا شو اغویل ننن رکاتو نشل ندی ات دی شل نگی سوری بلا بیا ہوتا سیزان پسے ادھر ہو ماں تو چاویل ہوئی
دیو پسی منس کی گی ماویل نا مادو دے سے اوچھا پتور کے مالنا غور بسی بیخی نکی گی آو دو اوڑی کی گورے نا وی سرانگا مال دی بیا او دس منس کی وینزل پا او دس کی سشا دے جواب را کس پی جواب را کی سشا دے سشا دے او دس کی خپی وینزل فرض دی او دائی نینزی جورا باندھ لاس رکھا گی جمہور صحابہ نے خلاف ورزی کی مال پہ اور بسی بیخی نے کی دا چاویل عبد المتنہ دا شیخ حسن جان صاحب رحمت اللہ علیہ ولی چستا دوران دے اگر خپی نے دین زلی نہ تو بیو دس پس دا او دس کون کی اقتدا صحیح نہ دا دوائم اوڑی کی سرے او دکی کی دی غرمکی دا کہ دو گھنٹے خوبو کی وہ اودس میں مات نہ دے سم اودس سے ایٹم بم دے ور سر جدا اودس رو ماتی گی نا تا دے خدا تبا کی تے چکل سم لستا حالات تو کم حالات وی نو عزیزانو یاد ساتئی من بمرو زوب دنیا نہ حق خبر در تکم دا میڈیا بے ساتی اترکات تراوی سر نشتا دا تہجد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زویم نا دا مرد مومنان وی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دا خبر دا مول دا گا اترکات تحجد دی اتیم کڑی دولس امکڑی شپگ امکڑی عزیزانو دی تحجد رواغ سے تراویح تی اور سول نو دی دیو خو دمر آسان کڑا لان دی کشران وی مروی سنت تی نو دیر وی تراویح پری خود دلی اگا اترکات املاد ندی بے سوال وہ تا سے تراوی کا ہوئی چھے بس سرخکہ تکا اور سرپور تکا اور سرخکہ تکا دا خود کمپیوٹر دور دے دا خود کمپیوٹر دور دے دیکھو خوش چاہ سے کڑی آگر کڑی یاد ساتے دا اللہ نے یہ رہو کئی منز با انشاء اللہ شل لکات تراوی کا وہ امیش تپا سو بکاو گوری سوال در تکوم سوال در تکوم دا اللہ نے ہوئے رہ گئی گوری عمر با دا جناب رسول اللہ خواک ولاری گوری او تور نزدیشی او عمر رضی اللہ عنہ دم روی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا چی یا رسول اللہ دا یاد ساتے گو رے خان تا چو چا توے تا منم خبر دے نمانم تا منم خبر دے ستاپ ایمان میں شک نشتا خو پا خبر میں دے اعتراض دے او دا پا خواد نبی علیہ السلام کے ولاری او زان سر سوچو کئی دا عمر ولاری او تورشے انشاءاللہ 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 سنگ دنیا کے خوب کے ملاقات شوئے دے عمر رضی اللہ عنہ خوشحال دے رانا انشاءاللہ قسم سر در تویم واللہ چھ عمر رانا خوشحال دے واللہ باللہ عمر فاروق خوشحال دے انشاءاللہ قیمت کی بمزان تنیز دی کئے انشاءاللہ عمر فاروق بوی یا رسول اللہ دا عبد المتین او دا ملگری دا عبد المتین او دا ملگری ما چکم عمل بانی صحابہ را جمکڑی دی دی عبد المتین خبلم کولو نورلم ترغیب ورکولو او پدی باندی کلک ایمانو چشل لکات تراوید عمر دی درے طلاق درید گرزول عمر دی واللہ العظیم چہ دا عمر فاروق پا مقابلہ کی دا ہیچا فتوہ نما نما منائی بھائی حلق دا سے خد منج آواز را کئی منائی بھائی چہ دی اغیارو لپتہ ولگی دی خلقو لکا روجو نیشتہ دی خنائی دی مولا لگشتہ ونائی دی مقتدیانو شتول دا سے ترو تازہ دی منگا الحمدللہ دا عمر پا مینہ ترو تازہ یو منگ دا ابو بکر صدیق پا مینہ ترو تازہ یو منگ دا عثمانی زن نوران پا مینہ ترو تازہ یو واللہ چی نمی اخلم لگا سوک چی دا حوز کو سن براتا جام دا ابو را کی عمر رضی اللہ عنہ بورتا وی انشاءاللہ تولو وی انشاءاللہ عمر فاروق بوی یا رسول اللہ دا اغا خلق دی دا ووڑی پشکالو شل کا تتراوی کڑی دی یا رسول اللہ شفاعت کی اڑان دی کا او اگا اتو رکاتو والا برازی عمر فاروق دب جناب رسول اللہ گوری ورتو یا عمر داخلق پی جنکنا
ان شاء الله. عمر بورتوي يا رسول الله استاخ وخدا خدي زما فتوى باني تراس کرده زما فتوى رد کرده زما فتوى باني اخفل فتوى اوچتا کرده يا رسول الله زخوي مخت نگورما استاخ وخدا والله چه عمر مخت نگوري ان شاء الله جناب رسول الله بم نگوري هذه ایمان سر درتوه والله چه علی مخطئ نگوری والله جناب رسول الله بم نگوری گوری بورتا ان شاء الله دا یاد ساتي گوره خا زمنگ ایمان دا دے زمنگ عقیده دا دا چه جنت تبا سوک نه نوزی اگر خلق چه شل کات تراوی برابری کړي روجای نیولی نو دا اتو دروازو نه با آوازو نه کیگی بس اس دی خبر ترازن سو دروازو نه سو دروازو نه اتو دروازو نه با آواز کیگی خو یو دروازه دا اخی الله رب العالمین تا تخلیق سره دعا کړي وا ربا ربا زما یو درخواست دی و س درخواست دی یا الہ العالمین یا الله ما خاص کا چا د پارا اغي چا د پارا می خاص کا چې چاستا د رضا د پارا روزه نیولې وي عزیزانو په هر دروازه باندې بنوم لیکلې شوی خاص دی دروازه باندې بنوم وي باب الریان باب الریان نب آواز کیگی جنتیانو تا وے اے جنتیان پدی دروازہ رازے عزیزانو یاد ساتھ ددی دروازی درشل میتا ست اول دا اتو دروازو درشل پدی انداز باند وے چ کلا پدی دروازہ باند زما محبوب فرمائی دی زما امتیان داخلی گی جنتیان داخلی گی عزیزانو دی بد یو بل سرداسی جو خروان وی چې د یو بل پختی به درد مومومی د یو بل پختی به درد عمومی نستا ته خبره کوم درته لګو خبره باندې د زړه نه وورې ګورې خا د زړه نه او مال جو راضی سوال درته کوم د ایمان پرنګ راضی اگر درغل انسان ما راضی اگر د منافق په صفت باندې موصوف انسان دی هغه باندې زما بیان داسې لګی لکه ایټم بم ډېر بد پہ لگی خو ناستی اوری وی چې خدای پاک اوس بدا معاملہ کله ختمیږي او یاد ساتي چې د زړه نه اوری اغي به ان شاء الله خوف کې به مرتا الله باب الریان خی ان شاء الله نو د باب الریان په دې فاصله کې به تاسو روانې یو بل سره به پختي خوږیږي هجوم به وي زور به وي نو دا یو نیم سل کال وړاندې پیداوار ته وایم تاسو پیداوار خو یو نیم سل کال وړاندې دی تاسو کو ټوټل چې راجم شي نو دیار لسنیم کسان در نه جوړیږي دیار لسنیم کسانو باب الریان درشل دومره دی نو خدای هم تبا کا دروغ جنو تاسو او جنت ته به مونږ ځو مونږ د سلف په لار روان یو مونږ درته وایو تاسو به جنت په سترګو نه ګورئ ان شاء الله زکه جنت ته به هغه څوک ځي څوک چې د عمر په قدم باندې قدم دی څوک چې د عثمان په قدم قدم دی څوک چې د علی په قدم قدم دی څوک چې د عبد الله ابن عمر په قدم قدم دی ان شاء الله دا بزی او دا هغه خلق وی 1400 سال وړاندې د پیغمبر د صحابه او دور ان شاء الله تر من غور یا ساتي نخر شویو نخر سیګو خرسیګي هغه څوک چې هغه د دولت خواهشمند وی کبز ارش پدانه ویم او ار مجلس کې دانه ویم چې خدای څوک پیدا کړي زمونه د مشری واخلي الله گواه دی زکه چې مشری ګران کار دی د مدرسې مشری نشم کوله د علاقې مشری لري خبره ده دی یو وخت کې بیان ورکړو و یره زمون خلق اوس ترقې کې دي خلق په یدو والا دي معنا دا چې دا یو نیم سل کال وړاندې خلق نه پیدل هغه خلق چې هغه تراوی قصدن نه کوي روجیم قبول نه دا سوک چې تراو پوری خندا کوي وی دا خو سنت دی عزیزانو دا سنت می ابو بکر کړي دا سنت می عمر فاروق کړي دا سنت می عثماني ذی النورین کړي دا سنت می علی المرتضی کړي
دا سنت میں زید ابن ثابت کڑی دی عزیزانو دا سنت ابا حریرہ کڑی دی دا سنت عبی ابن کعب کڑی دا سنت عبداللہ ابن مسعود کڑی دا سنت عبداللہ ابن عباس کڑی عزیزانو کم سنت چھے دو پیغمبر دو صحابہ اونا بعد دا غوی شاگردانو کڑی دا سنت گوارے اغا سنت دی دا سنت مؤکد ہوئی سنت سنت پوری خندہ کول دا یاد ساتھے گوارے او دا خوشیرہ روان دے دا گوارے تاسمو جنہ موری دا خبر کی دا خو مڑا موری سے دا کم زیکی دی دا بتاسو گوارے بے دبی دی معافی من خود چلو صفات دیر آگے چاشنا پانا او خود اللہ نو بس بے اور پس گو چی دا ٹولو نا خلی من مانا چی دا چا ایمان یو تونا اڑائی دا چا ایمان یو دلی قجوری دا چا ایمان یو جوڑا جامی دا چا ایمان یو جوڑا کیرے او بوٹانی او پدی اگا مذہب پریدنی دا بستا شفاعتو کی نا خرسر استا شفاعت نا کی انشاءاللہ شفاعت بستا سی دا دی ایمو اربعو دا تقلید او دا دی مقلدین بے کی انشاءاللہ دا دی سلور امامانو دا نگرانی لان دی خلق چکم دی دا بستا سی شفاعت کی انشاءاللہ دا اگا خلق دے چہ دا سرا استا غمو تا خوبونا کول او استا ایمو مشتہدینو تا تا مسائل رئیستل قرآن شریف کے استا دا مسائلو نچوڑ دی امامانو رئیستلے او چہ سرےوی دا امام نپوئی دلو دا بعد دروغ جنب سے موئی مو خود امامانو مخالف نہیں ہو من دا امامانو مخالف نہیں ہو تب امامانو مخالف ولی نہیں اگوی سور لستا وکال بعد دا امت را جمع کرو پہ یو پلیٹ پارم باندی را ادرولیو سالور امامان دا حقوی نگرانی لاندی خلق را روانو تب کرا او لگی دلے امام شافعی پا دی خبر نپوئی گی امام مالک پا دی نپوئی گی امام احمد بن حنبل نپوئی گی امام ابو حنیفہ نپوئی گی تب آگوی اعتراض کرو اعتراست ہوئی یہ اسری چاہتا ہے استاد پلار دست دی سکڑی اگر لکھا کنزل گتا رہا ہما کنزل نہیں دیکھڑی یہ لکھا خلد مادا شا خدا کنزل دیکھا نا نو عزیزانو جنت باب الریان بانی با سوک زی تاسے بزی انشاءاللہ دا دونی مٹانگی خلق دے سو ٹانگی دونی مٹانگی خلق دے دا بنیزی خواہ دا با علت ولاری اللہ جل جلالہ و دا طاقت انشاءاللہ راکی تاسے بورت گور جی سشو اگاغا اگدے اگدے معاملے میں سشوی اتر ریب ہم جدا پینسی راک کلے وی اما معاملے سشو مانزگی سرے دسی والا اسی پہ ایمانو دیر بطرنگ نخ کاری جواب راکی راک نہ نہ جواب ملاو نہ لگتا سخت یری گئی خبر ازو کو میرے گئی تاس میری وجی لگا سے باغ او بخار کے زمنگ دا ذمہ داراں او بخار کے غت جور لختے بو نہ پیسے بدی دے تراو لے ما یو چا تے ول ما ول دا پیسے سٹڈی روچھ تی نہیں دی دے ترا رسولے ول دا خو سنت عمل لے ول سنت عمل کم زے نہ کم زے پوری خود لے ول جی دا گٹ کو نہ بارن مل لاسا گٹ کی بے خود لے دی سے کی گدلتے دی تا خود گیڑ کو نا دونیم گزا شیع برا کرے دے دونیم گزا دی شیع برا کرے لان دی اگورا دمر دی خلق لدے دی ایمان او دا چپ کلابے بدرنگ اندگی دیسی توری دیسی داخت پی بدرنگ اخکاری لکا زانی چی روانی یاد ساتی الحمدللہ سنت دا جناب رسول اللہ نا چی کم امام ابو حنیفہ تا خم معلوم دمر منگتا ندی معلوم لنگ دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی دا دے گیڑ کو نا تقریباً یو سپک او درے گوتی برکا یو سپکم کافی دے دا سلور گوتی خود دین برکا دو گوتی پی سیواکا پینزو گوتی دا پینس اوچتکا دا خرنو دا سنت دید ترا او رسول او شل رکا دا سنت چی دا ٹولو صحابو سنتو آغا دیا تو ترا او رسول تب از ما دا دین حفاظتو کی از ما دا دین بنیاد بو باس نو عزیزانو درخواست میں دے دا در تزبہ مرم پتہ لگی نا نن دے سبا دے دا ہر سبا پاتی خود دے خلقو دا خپل عقیدی لگا اصلاحو کی نو جنت باب الریان بانی با جنتیان ننوزی یو بل سر بے پختی لگی گی اوڑیر پہ حجوم بروانی سرداری کونین تا صحابی وی مورو پلار بے در نا قربان شا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی چکل دا امتیان ستان نوزی دا دمر حجومی نو اللہ رب العزت با دیو دا دمر صبر بنا کئی چھ لگ دا سے رو رو دا سے ننوزی یو بلتا انتظار کئی آئے ہائی ورطوئی دی تبا اللہ جل جلالہو جنت دمر خیست کی چھ ہر یو پان دا جنت بورتا آواز کئی زر زر رازا ما تا تا دا
د حسن د ځان دعا غوښته وا چې الله په ما باندې سترګې د نبی علی السلام د روجادار امتی او لګوا سبحان الله نوې دا جنتین به دومره حرس کې چې ځان وړاندې کوي چې زه پاتې نشم د دې یو مثال حجر اسود دی دنیا کې به دا مثال درته ویم حجر اسود مبارک ته موږ او تاسو ورزو یو بل ته پر ځان داسې ورسېم داسې هجوم کوي داسې دا مولیان حضرات ورته وي ته خدای بندگانو خیر وې صبر په استلام کافی دی د ټولو ته پته لګي اول ما پکې دا زه ماملو دل خوګه کړو خره ته پته چې استلام کافی دی خو انتظار مې نشو کېدلې ما ویل خدای په دې شونډې د جانان لګېدلې دي په دې شونډې زما د محبوب لګېدلې دي په دې شونډې مبارک د عمر فاروق لګېدلې دي په دې شونډې مبارک د ابوبکر صدیق لګېدلې الله او په دې شونډې د امهات المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها کانی مبارک ته ورسیده عبد الله ابن عباس وی مونږه او خدا سے ادرول سرداری کورین مبارک اوخی مخدا سره تاو شو دی طرف ته عبد الله ابن عباس وی مونږ ولاړیو سرداری کورین مبارک نامی سرغن اوخ کے مبارک رال بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ا مبارک دی کانی تو نیز دیش بو سہی کولو کانه مبارک خپل کولو سرداری کونین ته اولی دلو ورتوی اے د مؤمنانو مورې الله رب العالمین با حجر اسد ته شونډي ورکی قیامت کی بوي زچ چاخ کول کړم دی ایمان پرانا کی یا الہ العالمین نن اغه جنت ته بوزا مور د مؤمنانو پجنا شوا ورتوی یا رسول الله دی خلق کے رازم کنا سرداری کونن مبارک می ورت اولی دل ورت اے عائشی رضی اللہ تعالی عنہ یا حمیرا اے حمیرا اورا ورز قیامت باندې باغا خلق تاسی وی نے چا چاستا سے قدم پس قدم می خود لے چا د ایمان پر انا کی حجر اسد مبارک کل کڑے حجر اسد مبارک تا من اجیان تو استلام کوی او دا استلام به عینی بوسرا دا گوره بوسرا حق کولول نی خو تاسو صبرګی جواب راګی صبرګی چې کمری تراشو خلا خلا ایشلې دلی جا یار الحمدلله ما خو درې زل خپل کو نه دا زما غوندې دا چې کوم دا سه بیکاره شیخ هغه ته مړه دا کولول سه پرس خو ندی مړه دا وی سه پر دا سرسریت یې کولې نشي سر پہ ماتوم خدایار شنڈی خکولو سر پہ ماتوم خدایار مرا پاگی زمان دے محبوب شنڈی لگی دلی دی دا گولے عشقی خبر میں در توکڑا نور ہمیں دی استلام کافی دے خان بے میں کافر نکی گولے چی ملازم خوش زان پہ مرگی خوار زائی پہ زخو پہ زان مرکوم ورزم پہ واللہ ما تا خود حضور پاک اگر وخر آیا چی چی سرداری کونین میں اوخا مبارک نراح کا تکی دو علی کرم اللہ وجہ وئی وئی سرداری کونین دو اوخی نراخ کا تکی دلو حجر اسد مبارک تا علی کرم اللہ وجہ وئی دو خدے پا ذات میں دی قسم وی چی دا علی رضی اللہ عنہ مبارک سوئی وئی ما علی دلو چی سرداری کونین حجر اسد مبارک تا دو بوسے دو پارخ کا تکی دلو زما دی دو خدے پا ذات قسم وی چی سرداری کونین نوران دی اوخخ کا تشلا مالی دلو چی اوخلان دی گوری او سرداری کونین میں اللہ رب العالمین دو اوخی سورلی ورطا اوگدکڑلا او حجر اسد مبارک اخپل کڑلو عزیزانو یاد ساتی حجر اسد مبارک تبا اگا بم شفاعت کی انشاءاللہ حافظان بم شفاعت کی انشاءاللہ شہیدان بم شفاعت کی انشاءاللہ خو عزیزانو دا اجی شفاعت معلوم دے سلور سو کسان دا شہید معلوم دے او یا کسان دا حافظ قرآن معلوم دے لس کسان دا معشوم معلوم دے دا مور و پلار ہو عزیزانو دا عالمانو شفاعت بسم رہی اے عالمان با دا اسمان دا سطور پا مقدار خلق نو انشاءاللہ یو بم نپاتی کیو مولانا عبدالحق سب رحمت اللہ علیہ پسی بورمند کدا کوڑی حسین احمد مدنی پسی بورمند کو انشاءاللہ